بسم الله الرحمن الرحيم باب اعتمام المأموم بالإمام اعتمام اقتداء مأموم مقتدی تو امام آگا چاہتا ہوئی چاہ مخ کی اجاڑی مسلمان دے مقتدیلا پکار دی چاہ دخپل امام اتباع کی تا مسلم اخ کی ویلی شویم دا او بار بار دے تمنگا التفات ہم کو چھ پکارداری چ سڑے د امام نہ مخ کیم نزی امام سرا سرم نہیں لگیا بلکہ د امام نہ دے رستو زی پٹول موس کے دغا ترتیب بئی د امام حرکت پسے تلل ندی بلکہ د امام آواز پسے تلل لی ترکے میں چ امام آواز نہیں کڑے تو ترغے پورے سلڈر دی بگار مقتدلا چاغا امام دا امام دا حرکت اتباع کی داغا آواز پسی بزی چکل امام اللہ اکبر کو اغد اللہ اکبر کی دے باپ کے دری حدیث بیانے خدا دری حدیث چرے وہی نو دے کے یودا سے مسلدا چاغا منسوخ رخ اغدارا چکل د امام اتباع پا ہر صورت کے لازم دے نو کہ امام پناست موسقی نو مقتدیان بہم پناست موسقی دیکھ دا سے یود و حدیثوں نے دے بیانے چیزا صلی جالسن فصلو جلوسن کل چ امام پناست موسقی نو مقتدیان دے اور پسے ہم پناست موس اکی پدے کے دو احادیثوں کے دا ذکر شدہ لیکن چکل مونگا ٹول احادیث مخت کیک دو نو پے کے داخکاری چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا منز کل کڑو نو دا مخ کے داس شو دخپل بیمارے پا حالت کے چاری کم آخری منز کڑ ناغے پناس تکڑ او قوم اور پسی الاڑو یعنی قوم کینو لنو بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل ناستو مسلمان دے ابو بکر صدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسی مسکو او خلق و بیا ابو بکر صدیق پسی مسکو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناستو لیکن صحابہ کرام ٹول لاڑو دے وجہ نہ معلوم شدا چ دا مخکن حدیث دا کم چمنگ وایو دل تک دا منسوخ دیکھ خدا امام بخاری رحمہ اللہ خپل خپل کتاب کے ہم نکلی دی چرا حدیث منسوخ دے تا حدیث دے لکی کم چمنگ رستو آئیو نبی آئے پسی وی قال ابو عبداللہ قال الحمیدی ابو عبداللہ دا امام بخاری کنیت تے اگر وی زما استاذ حمیدی ویلو چیزا صلی جالسن فصلو جلوسن تو رسول اللہ علیہ وسلم دا حدیث چ پدے کے فرمائی چکل تاسو کل امام پناست موسکی نو تاسو پناست موسکے ہو فی مرض القدیم داد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخکنے بیمارے کی بیماری دا رسول اللہ علیہ وسلم داوا لکہ سنگ جدے حدیث سنو کرا جی چی دا اس نغور زیدلو تو دا غی خی طرف چے کم دے اغز زخمی شے ہو آگے کے بیا محدثین و راویان دو خبری کئی سوک داوئی چداغی وولے اوڑے دلو او سوکوی ٹوٹے اوڑے دلو بارکیف دے دو اندامونو کہہ رہی ہے وہ چاگ اختلاف پریخے دے دا خبر کئی چا شق و لیمن داغی خی طرف چکم دے دا زخمی شے ہو پا دے وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمونس پناستے باندے کہو تو خلق تلے و تپوس لا منزے ٹیم راغے نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگی تمونس پناستے کو اور بے مرگری الاڑو نہ گیتے ویل کے نے خدا راغی لوم بنے بیماری ہو بیا کم چے سم مسلح بعد ذالک النبی صلی اللہ علیہ وسلم جالسن و الناس خلفہ قیامن بیا آخری منز سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کڑے دے ناغے پناستے کڑے دے اور خلق اور پسی الاڑو لم یا مرحم بالقعود اگیت ناست وینا نوکڑ و انما یو خز بالآخر فل آخر من فعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم
طریقہ دارا چہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کم آخری عمل کری نو عمل آ گئی امخ کنے سی منسوخی ودا حدیثنا پدی بنیاد وایو چہ دا معلوم ایتا استا چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام پاول کی او دا سے چہ امام بناست تو قوم بے کینوخ لیکن آخری منس چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کڑے دے ناغا آغا پناستے کڑے دے لیکن قوم ٹول اولاڑو نوس پس اگدا سے نہ کہی چہ امام ناست نو کہیں دے امکینی نہ قیام خو فرض دے دان اللہ امام بیمار دے پناست منس کئی کولش تو قوم با اور پسی کینی نہ بلکہ قوم با ادری دا حدیث سنے چے کم وایو درے والا تو دیکھ دے یو حدیث کی خدا نشتہ البتہ دانور دو داسری چے پے کے دناست ذکر دے لیکن محدثین ہوئی چے دا حدیث منسوخ دی حدیث سنے ودرے والا ہوا اسے کا معنی مقصد دیا ہو دیکھ انس بن مالک فرمائی سقط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن فرس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اسن رو غرزے فجحشا شقہ الیمن تو داغی خے طرف زخمی شو فدخلنا علیہ نعودہ منگا غیل لاڑو دا غیل بیمار پرسیم کولا فحضرت الصلاۃ نا وقت موس ٹیم راغے فصلا بنا قاعدن نو آغا منز کو منگ تا پناستے بانے فقعدنا نو منگ کے ناستو پنور احادیث ہو کے قعدنا الفاظ دشترے زکر زمونگ دے عالم دا قعدنا بریکٹ کے بن کر دیکھ فلما قد الصلاۃ قال انما جعل الامام لیتم به موز پورے شنے وے فرمائل بے شک امام دے دے دا پارا مقرر کرے شوے دے لیتم به چداغ اقتدا بکولش امونگ بار بار ویلی دی امام سر سر موز مکوے تاسو نور جماعتونو کے اوگو رہے نو خلق دا امام نمخ کمزی او امام سر سرمزی ٹول خلق دا غشان موز کئی دا شرعان جائز ندے منگ حدیث ویلے او مخکی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با سجدے لتلے او سر بے لگولے او منگ بلا اولادو یعنی امام با اللہ اکبر ال تختم اتر کے میں چاہا یو رکن کی نہیں داخل شوے تاسو مور داخل ہے تمہوں خلق دا حرکت تو گوری استر گو لان گوری زیز ملان دیکھ چاہے امام خزی رو خزی بدے روانی دا غلط طریقہ رکھ درست نہ رکھ اپنے ماں دا سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اثر پیش کرو چاہے یو سڑے ولی دگا شانتی منزے کہو وہ تپو سے ہوگا سمرا وقت نموز کے اگوے دمر مدینہ ورتوے لا صلیتا وحدانا ولا صلیت خلف اماما نرے زان لمونز شو اور دے امام پسے وش امام پسے دے زکا ہونے شو چتا دے امام سر سرت لے تو زان لپلا رہے دے امام مقتدی ہونے کا مقتدی آگا چاہ دے چاہ آگا دے امام تابداری نا امام پسے خود دے مونے کا اور زان لے دے مونے شو زکا چا نیت دے دے امام دے تابداری ادھر لے نیتا سے لوب ہوئی لوب ہوئی لوب ہوئی لوب ہوئی دے طرف تا توجہ کول پکاری دا ڈیر توجہ غوڑی دے طرف تا حص سوک غگ نکی کم مخ کی زی سوک اگر تم سوک نوی چاہی جی صاحب یا کاگا استامون نکی نا اگر توی ندے بلتوی تو دا دا علماء ذمہ داری ہم دا لیکن دا مقتدیان ذمہ داری ہم دا چکل آگی پا دے پوئی گی چا دا موز نکی نوالی ورسر زی دے مثال شکر دا ہونا چې امام بلول راخلی ور سړی له سر لره بغی جدا سیمه کو ماشومی او بنی آدم نو سړی ورته بیا بیا خبرو کی عاقل بالغ سړی نو بیا بیا خبره خون نه گئی بس یو ځلې پویږه چې د عمل طریقه دا ده ولې ډېر توجه کوي ډېر زیات امام دیره پارا مقرر کړی شوی دی چې دا اقتدا وکړي شي اتباع وکړي شي فیضا کبرا فکبرو نو چکل آغا اللہ اکبر ہوئی نو تاسو اللہ اکبر ہو آئے آغا سر بنا لا سوچتا ہے ونو اللہ اکبر ہوئے ویدا رکا فرکا ہو کل چی آغا رکول لڑشی نو تاسو رکول لڑشی اثر بنا دے چکل آغا رکول لڑشی تبا لڑشی ویدا رفا فرفا ہو کل چی آغا سر پورتا گی ناغا نرست بتا سر پورتا گی کرتا ہو مسلمان ہے بتا سنا یہ لاڑ منگے وہ لاڑو دم دکھو کشار چاہے باز خرک وہ ابھی سر اچت کر
زمونږ خپل مقتدیان نه کوي الحمدلله دا په دې مسله پوه شوي خو د بار نه چې څوک راشي نو هغه اکثر داسې لمبی رکعت کې چې زما نه هغه اکثر خو ما نه مخکې لاړ شي او قوما کې چې زه ولاړم نو بیا غریب له چل نه ورځې میاس کې بار نه وي داسې ځکه چې خلکو ته ګورو نو خلک خونه ځي هغه شان که نه اخکاري موږ دا چې بانډۍ داسې غریب ولاړي خو دا تربیت کمې دی په کار دی چې تربیت وکړی شي دا ضروري شی دی مونږ چې خپل لمونځ نه شي سموی نور به زه سم کو زمونږ ډېر غربت دی مونږ سره ټول اعمال چې کوم دي نو تقریبا هغه زمونږ کم دي لکه زکات مونږ نشو ورکولی غریبانان یو حجم نشو کولی ځکه چې غریبانان یو تو دو ارکان خو زمونږ ناسم فوت شو پاتې شو مونږ سره درې ارکان یو کلمه طیبه ده لا اله الا الله محمد رسول الله هغه الحمدلله مونږ ویلې ده روژه ده نو هغه مونږ خره کال کې نیسو او دا مونږ په مونږ باندې پنځه وخته فرض ده نو چې هم مونږ داسې وشرمو نو زمونږ دوه اعمال خاص هم پاتې شو د اسلام پنځه ارکان دي که هغه دوه ارکان مونږ ته معاف دي زمونږ د غریبۍ د وجې روژه کال کې یو ځل راځي او کلمه طیبه ټول ویلې ده خو یو مونځ داسې دی چې ګایې ته مونږ توجه کړو نو زمونږ دا فریضه به سمه شي دا توجه غواړي دا لوبه نه ده سم صحیح طریقې سره مونځ کول پکار دی او کله چې هغه سمع الله لمن حمده وي نو تاسو به هغې نه رستو ربنا ولک الحمد وایې دا خو به وروسته تاسو ته ما وضاحت کړو چې د امام سر پورته کولو سره ربنا ولک الحمد وایې وکیلہ چې هغه کله ختم کی خبره سمع الله لمن حمده نو تر هغې نه رستو ربنا ولک الحمد وایې وإذا سجد فاسجدوا وكاجا سجد له لشي نبي ا سجد له لشي بل حديث السيدة عائشة يا فرمائي قالت صلى الله رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته وشاكن رسول الله صلى الله عليه وسلم پخپل کور کې موس کړو اغي ته شکایت او تکلیف ورته فصلى جالسا نو پناستي مونږ کو وصلى وراه قوم قياما رسول کسان راغلي او اغي مونږ کو نه بولاړو کو فاشار الیہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیت اشارہ وکلا وے فرمائل اجلسو کی نے فلم من صرفا کلے چ مخگر دو نوے فرمائل انما جعل الامام لیتم به بے شک امام د دیدہ پار مقرر کلی شوی دے چ داغه اقتدا وکلی شی فیدا رکا فرکعو کلے چ اگر رکو للشی تا سمرو کول للشی و اذا رفع فرفعو کلے چ اگر سر پورت کی نو تا سم سر پورت کی وإذا صلوا جالسا فصلوا جلوسا او کله چې امام پناستی مونږ کوي نو تاسو پناستی مونږ کوئ دا لومړی حکم او ما ویل بار بار دا منسوخ دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم آخری عمل داره چې هغه پناستی مونږ کوي لیکن قوم ورپسې په ولاړې مونږ کوي په منسوخ باندې عمل کول جایز نه دی حرامي یا حکم منسوخ شوی دی نو په هغې باندې بیا عمل نشي کولی دی حدیث دا صحیح حدیث دی لیکن دا قابل عمل نه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم آخری عمل د دې خلاف دی د دې وجه نه هغه عمل به اغستی شي کوم چې آخري ورپسې حدیث هم چونکې دغه شانت دی هغه د سیدنا ابو هریره دی هغه فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل انما جعل الامام لیتم به امام د دې لپاره مقرر کړی شوی دی چې هغه پسې اقتدا وکړی شي فیدا کبرا فکبرو ویدا رکا فرکاو کله چې هغه تکبیر ووایي نو تاسو تکبیر ووایه چې کله رکوع له لړ شي نو تاسو رکوع له لړ شي او کله چې هغه سمع الله لمن حمده ووایي نو تاسو ربنا ولک الحمد ووایه ویدا سجد فسجدو کله چې هغه سجدې له لړ شي نو سجدې له لړ شي ویدا صلا جالسا فصلوا جلوسا اجمعون او کله چې هغه پناستی مونځ کوي نو تاسو ټول پناستی مونځ وکړئ دا حدیث هم منسوخ دی او دیر پر هغه حدیث دی کوم جواد صحیح بخاری پیش کو دی هم انشاءالله دی پسې چې کوم حدیث وای هغه کې و هم دا خبر اخکار شي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مرض الموت کې وفات کې کوم مونز کړه دی ناغه مونز داغه د ناشته نو داغه د ناشته او د قوم د ولاړو
اغه ان شاء الله سار کې خیر وای مختصر دای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وکتل مسجد تا چې صحابه کرام ابو بکر صدیق پسې ولار دي موس کوي طبیعت یې لکھاو نو را پاسې د راغې نو بکر صدیق چې کوم دی اغه خپل زینا خزیدو کوشش وکړو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته ویل ته خپل ځای ولاړې اغه بیا مرستو شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم لا هغه په ځای کېناست نو هغه مونځ شروع کو دا د ماسپخین مونځ شروع کا او بکر صدیق دا خوا کې ولاړ دی حدیث کرا دی چې او بکر صدیق مقتدی و د رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام مقتدیانو د ابو بکر صدیق یعنی یو مونځ کې دوی امامانو دغه مونځ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام نری کینو لیخ بلکه صحابه کرام په خپل حال ساتل دي نو دا دلیل شو د دې خبرې چې دا مخکنی احادیث منسوخ دي صحیح احادیث دي لیکن دین کې منسوخ راځي قرآن کې آیتونه ډېر شي داسې دي چې هغه پس یو معنی باندې منسوخ وي او بله معنی باندې صحیح وي دا اسلام کې دا سیزونه شته چې ابتدا کې بعض اعمال وو داسې مثلا روزہ چې کله فرض شوا نو سره دا مسله هم وا چې سړی روزہ ماته کی ماخام او ترکې مې پورې چې دی ویخ وی نه تر هغې پورې دی خوراک سکاک عمل د زوجیت او سکول شي خو که اوده شو بیا راپاسي نو بیا به هیڅ نه کوي اوس یا چوټي دی بیا به روزه دا ډېر ګران کار وکړه دا به څوک کوي ورش په ویښ نه شي پاتې کېدی دا حکم بیا منسوخ شو احادیثو کې دې ذکر شته او قرآن مجید کې بیا راغې وضاحت سترې چې فکلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الاسود من الخيط حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ثم اتموا الصيام الى الليل اولته قرآن فرمایلی دی چې الله تعلم دے چانکم کنتم تختانون انفسکم اور منے حکم چکم ہو چٹول اشپا و بیا چتو دے شوے بیا با معاملہ بدل ہی نو اللہ تعلم دے جتاسو بزان سر خیانت کرے فتاب علیکم نو پتاسو اسانتیا راوست یعنی اگر سخت حکم استاسو ختم کر اور تاس تے اجازت درکو چد شپے کل راویخ شے ناغی نرستو بیا تاسو ہر حاغ سکولی شے کم چې په کوجه کې کیږي البته چې پېشمنې وکړې او سار تاسو ته سپین صباح کار شه د تورې شپې نه نو بیا به ستاسو روزه وي ته منسوخ وي ډېر داسې احکام شته دی په شریعت کې چې قرآن کې او حدیث کې د هغې ذکر شته لیکن هغه منسوخ وي نو دا حدیثونه چې کله امام په ناستې مونځ کوي نو تاسو په ناستې مونځ کوئ دا حدیث منسوخ دي ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم آخري کم مونځ دی خپل جماعت کے مسجد کے رجم منز ناگا منز آگا پناستے گڑو لیکن صحابہ کرام زان پسے کہ نول نو تو دا دلیل شرد دے چ مخکنیہ حدیث پدے باب کے منسوخ دیکھ اقول قولی ھذا استغفر اللہ.